په چارسده کې یو ډیر افسوسناک واقعیا مخې ته راغلې ده چې پنځو ورځو ناوې په ډیر بېدردۍ سره وژل شوې ده. د دې واقعې په باره کې ویل کیږي چې د هلک او جینۍ چې په مینه باندې واده کړی و، یعنې یو بل یې خوښو، او د هلک پلار د دې جینۍ د دې رشتې دپاره راضي و، خو د جینۍ پلار راضي نه و. د جینۍ مور راضي وه چې د جینۍ مور خپل خاوند راضي کړی دی، او په دې طریقه باندې د دوی دواړو واده شوی. د واده نه یوه هفته پس چې کله دوی ته خبر راغلی دی چې موږ د پېښور په هسپتال کې یو، دوی چې کله ترې پوښتنه کړې ده چې څه چل شوی، نو نوره خبره ورته هغوی نه ده کړې، خو صرف همدومره یې ویلي دي چې موږ د پېښور په هسپتال کې یو، که تاسو غواړئ چې راشئ نو تاسو راتلی شئ. د هغې نه پس بیا دوی ورته ویلي دي چې موږ د چارسدې هسپتال کې یو. دا خبره یې همداسې اړوله را اړوله چې اخر دا معلومات شوی دی چې د دې خلکو د کورنۍ دغه لور یې په ډېر بېدردۍ سره وژل شوی ده. قدرمنو دوستانو، یقینا چې ډېر زیات ظلم شوی دی، ډېر زیات افسوسناکه واقع شوی ده چې د پنځو ورځو ناوې ولې په دومره بېدردۍ سره ووژل شي، او هغه هم چې د دوی په مینه باندې واده شوی و. هلک اوس تښتېدلی دی، د هلک معلومات نه کېږي چې هغه به چېرته وي، خو کورنۍ وایي چې موږ ته د انصاف راکړل شي، هغه دې ونیول شي او سخته سزا دې ورته ورکړل شي. درنو دوستانو، دا یو افسوسناک خبر چې تر تاسو مو در ورسوو. خپل نظر راسره شریک کړئ. زموږ چینل سبسکرایب کول مو هېر نشي.